بارك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مويا نن حوالي مو دوو سلام قبول من ذلك نن مرسل سجل جدا عزر سو بس مويا يقبل يو گروب جو گره خرسا ومويا ويل طرف روان يو وبس دو كليت دو جوڑو نجا مرگري ومرد بسو خبری بي ودقين مخي وا خبره توش تول دا قوما چه مو دو كليت دو جوڑو ما دو گره افیلیشن ایچ اصانشتا مويا طول مرگري چه دي دا سوشل میڈیا والا چه دي دا زماکل ایکو دی گلان شو دا وایس اف کوټی ګلان شو دا ډیلی کوټی ګلان شو دا ټول غره دی مې مرګری دی کړو یاران دوستون دی او کله مو کلیپ چې زه جوړوم دا غره صرف دی مو فیسبوک اکاونټ پر جوړوم کدا غینه سو ای هغه اکاونټ ته اچي مو یوټیوب دا چې مو ډیر مې ربونی دی تاسو چې کټین مته دی مارکې او بس یوش کوي او یوټیوب دا اچي دا چې مو تر په تاسو کوټه سلامونه او بس دا چې شو او داسی هغه به کې ګول چې یو د یو دوستانو په خبرې راغلی چې دا غیر د دوی دوی خبرې وځي دا جی صاحب خبرې به کوو کېږي اجي زه اس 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 پکې موسی نن راغلی السلام علیکم بس څوک چې دوه چې نو اوس په ګورې ټولو د مستر نه ډېر ډېر دوه سلام بس پروګرام ته راغلی یو پروګرام لکه وګوره انجوي کې او څوک چې پورې مو یې طرف نه ډېر ډېر دوه سلام او بس انجوي کې نور ته سوي یو السلام علیکم دوی سپین سپین خبرو سړی دی موشه مو یو ډیر قادر عزت کو او بس موشه نن ټریپ تر وته لې اجي صاحب مخ راوړې دی بلا خبره مبر کو کې دی اوګه سلام علیکم بګو اوګه السلام علیکم وعلیکم السلام ظفر دې موږ نن راغلې هغه ټول ته مداو سلام دې وعلیکم موږ نن په هغه بند راوته نو په سکور بند راوته نو دی ایران دستور سره مې سرینا زال دې مې راوته نو جو له شاده سره لغون چکر مقر په یو ریپلیس شو ځکه چې کوګه سره تنګي جی بالکل صحیح دې ملکی سره مې د دم مل تک نن په دې سره ګډ ورکی جی نو چې راو جو سره لغون او ته راو دې ګور سمه خوستا ایریا دا سمه خوستا زمو سمونونه دي مې راوته نو او کلی پر کلی کیږي نو کلی تا مو ټول ته دوا سلام دې سکو ټول ته مو سلام کو ټول قادر عزت مو کوم ټول وطن ته مسلام کله مو لگا کله مو یو اچھا مو بر د خړ کورو نشه لکی نسر مې کله خو کله دې ان شاء الله دا بر رزه بونی ان شاء الله به مو په کلی کې دیدان وشي ډیر مننه او لگا دا غاز شپ کوي او خدای ټول هو دا امين روان دي ستوند دي راخ دي ټول ته دې کې دي ډیر مننه او مې په صبح مخ دې ویل سب منډه وای په نشته نه چې په ورسې ته سو هغه کې خپل ریپورت و دي ان شاء الله او ټول ته مې دا سلام دې او سره کمرمن ته مې دا سلام جزاک الله خیر جزاک الله دوی یورو اس او اس ته دوی دی حکم شه د زوی بزنس ته دو کور کې یغه دی په دې پریزن افسر دې التا او دا غن نو تاریخ وشته چې ګنې میا انکل توم یو بوزو ته ګروپ دی ارګا نو دا غته ډیر شکریا د کومیا حکم شه ته مې ډاکټر سلامونه او بس مو روان دي نه دا یاران دوستو نور دغه کې دي ګلوبل بالکل اجي صاحب سلام علیکم پکې وګه وعلیکم السلام هغه خبر چې ما مخ ته ستون ته دا وسره مې سوق مو جوړ دی او کو سوق مو نام جوړ دی هغه ته دا ټول مو جوړ دی ان شاء الله ټول مو جوړ دی کوم حق سي یا لا او به شي امين امين بیماران یاد خدای جوړ کی او نور خاص د سمه شپه بس چکر و تدی او علامه په خیر په دې ټریپ کې موسی مخ کې عمر افضل راغله خدای دې او به شي نن نشته نن نشته دا شو کې خلک کړي وي هغه او دل افضل غریب مو لاش او بالکل یا موسی په دا هغه او دا سیدبر دی نو دا ټول حق دی ټول بشکی نه نه خبر چې مارکس تک راځي نه نه خو سي دان درنه شته خو سي دان خپل کی تی په کوم امين امين ولا کې ګروپ پټو ته ودرا مړ ګروپ پټو سب ګورو ودرا ریکارډینګ کوا نه دو ټول موټ ګوټ راغلی دي وای شو دو سو جیل نه خلاص دي دو دم ولج منی کی ٹی وی کا چلے جونے کی دو ولا تم بھی نہیں ایسے ایسے اس پہ کیا پھل پھٹو گو نہیں زندہ باد اتنا پروش نو دو فلم چ مے جڑو نہیں کرے گو مے زون تو جڑو او کسو کی ای فیسبوک کار نه ویچ دی نه ګره کلیپین می پک پک ما کې واشه در رحمان الله سو خبره پکوګه دوی مو لیډر دی پوښوي تاسو خلک عمرې تاسو یو لیډر وی
مشهد رحمانی مو لیڈر دے بالکل بالکل سازی دے ٹیم لیڈر دے دا مشهد لو پروگرام رکا تے اور کی ہر شے ہر شے دا شکریہ دا قومیا راجی سے بھی آئے پے السلام علیکم او مے طرف اچ سوک دو ویڈیو گورے مے طرف ڈیڈی دا سلام او بل دینی مصر دین خوش خوش خالق روان دی ملگری مو دی چلا بل ٹرپ کو وایو خیر سا او خیر سا او کانے گا پاکستان اور شپ کی سے تو دے برکات اور شپ پاکستان اے تو دے برکات اجی سے بارش ہستا نہ ان چلا ویلی نہ ویلی نہ اور شپ کوسی صرف اواز کرے ہر ٹائم تو سیتا زویل کیوں کنا دیر من نہ کرے بازی تو بڑا خریدا ہے مسرائی دا مسجد مدد کی دیر یعنی دا دا خپل کورس اجی سے پئی پریزن افیسر دے کوئی شوی کومره مو تری زیستی و موسا موسا خپل چکار رکی نو دا غو شکریا بو میا دا غو ډیر ډیر مننه بس او شنو دا خدای دې تو ته روسیا دې ډیر مننه خدای دې زاد دې تو په خپل کارکدرګي کې او ټول دې راغون کلیلو نه نه بس مو یو خو یاران دوستان یې پوښ وي او په کوم وخت نو کې چې اوسه مې تر په ډیټ دې دا وسره او ویشي چا لګي چې ورو وښه او ویشي دې کې دې نه با بوجه ویشي په بګي راو مو شو کولو ګره یعنی ویشي مې زه ډاکته دو دې کې دې او سارا ویشو پټی دي او پچا لګي الله خبرې به کوو کمنه دو مل لري د دې پر ودروه السلام علیکم ټول مشیرانو کشیرانو ته چې څوک دو ویډیو ګوره خدای مو خوشحال ساتا او بس په چکر باندې روان یو الحمدلله ټول زه لګنه نو وځه وای ته تاسو نه ودری دو بس په دې ځای کې مو وقفا کول لا بس بل کلیپ ودا او چې ویلز د ورسو په ریګ به د کلیپ وای ډیر مننه السلام علیکم دا په مول ګو ګور لګنه تو جی سے بوجھے فی محل ہے تو بتا کور کو بنے رکھی شو ایک چر گیا چر گیا زخرم تو او تے چر گیا نہ کوئی نہیں دا ټول نشه خوان کی منو دا کور کی صحیح دی صحیح مو چر لو شو دا ګولې خرا کنه او ای ګولې اوسا کچھ ڈرائیور آسی شکر رانی کی جی داو بھی لے لو اوے تو روٹے اور بگلے او کور نہیں جی سیزی سی کنه او کنه دی پلاډ او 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 منم دې چې درخوان چمچ څه شو څه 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 راځي بس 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 دوه مو بیا بي بورې مړ بابا جی شو دې بابا ګری شو دې پرې دا فری دې وای دا کوجی بچا کې ته په دې شو دې بابا ګری شو دې چمچ کا دې چمچ کا کوم دا رنجش تا دې دا کا بابا ګری شو دې دې نه وړی تو راچو وړی تو راچو کې نور راځي دا خبره چې اورو راچو مې وایي مګر او ته خبره چې آی پښتو ها تاسو څه اورو چو تاسو څه دا وجا هغه او درک تا ګوري نو اجي سه ګریپ سی اویل دی کوم اویل دی دوی دې ته نه دی لکه تاسو ته نه دا صحیح ول دی دا چې څنګه ورونه خرمه کوم څه صحیح ول نه مبرکو ما په دا ولا چې تو ګلګو ګلې ولا کې شوې ته ډیر وځي کزه وګوره سپولا کنه دا کوم راځي دا کوم راځي وګنه دا څه په کې دا چې ګونه کې ده دغه ځکه دا سر په ګلې په مټر دی وګوره دا وښه راځي ماشاءالله ماشاءالله دینی ایسید رحمان کور بیو صحیح بی خود یا وشی دیزه که وانده اوه لکا پا بیڈا کیو گنا تو دا کورخی اوه لی دا که کلون دیده تا چرگا نخری تا چرگا مرگا نوی چرگی نیزه
نه نه ماشاءالله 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 نو ټول کور په ته کینو شو کې هغه نه ورکه ورکه چې شه دا چیکن خوري کنه دا میشا ځون سروړي دال مال ځون سروړي نو دا د بل چیکن خوري نه نه شکی دا څه چې خوري مدالي به کیسه خبرې کیږي مدالي به کیسه تروشه نه دوه حاجی صاحب اوددا هغه خبره پکې وګایې دي توشي سړک چیکنی نیم رسیدلې ده هغه دې پورې کسه پیسې می سی وی ډونیشن مونیشن وی نو مېربونی وی توشي راسته وي بس هغه سړک روان دی حاجی صاحب لون دی هغه سړک چې روان دی دغه چې نیم کور کړی دی د شکور څخه نو نیم پوتی دی نو خلکو دی چې کنه کسه ډونیشن مونیشن وی بالکل آی کو سه 100% ایګری بس هغه چې دا غلط کور نه دی کړه چې تاسو یو ګوره او کچره دا غلط وی مې پیرې ما ویل کې وی ایز غلط نه چې صحیح دی مو چې ټوله دنیا یې چې صحیح دی ټول اکی کې چې لکه هغه څه جیب دی پور نه غوړي نه هغه د خلار ته د اساس یې نه چې پوتی دی نو مېربونی وکړه چې چا چې صحیح واسطه کیږي ضروري نه چې کنه ضرور نه ویر کې نه کچا پون کیږي کچا باقی کچا پینځه کیږي بالکل یو ته ویر کې ځکه چې پای کې چې کوم کسون دی مانون دی او زبردست دی زبردست شیرو بدرین نور له کون په کې لکه نو مين نه روسي خوشه په مهنت په کې کړه خدای دې پر شاخه لکه شاخه بردا چې وای کی او دا غو دې سیفټی خبر ده او توسي لکه وګوره ته غو دې سیفټی خبر ده شو لکه هغه خبر چې سیفټی یا توسي دغه ځکه چې کوم دي ګوډي موډي نو هغه پکې سیفټی نو ډیره بوله کا شاخه بردا وی کتوسي خدای کی اوسه لجونه لو سوکلو د مازه پوت نه ده لج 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 ده نو بس په دې خبرو باندې لکه خبر کې یې مالګه دا خبرې نه دي او شاو شنه اوس غبوندی او کو کو پېچې دي زه خپل فیسبوک اکاونټ ولمه دي په خپل هغه ته ویل کی نور چې ارڅو کې بیډن لټ کی ټول ته ویدو او کټینګ بګینه کی او کټینګ مکه ما کوي یمو سلام چې ده یار چا څه ده په کټینګ باندې دوه پکې دي نو کټینګ مکه ما کوي څنګه دا اخ څه به لګي یمو ټول ته سلام ده یمو وایس اف کوډ دی ګلان ته سلام ده زما کله ته سلام ده او هغه چې د کی پی کې د سم ټول ته مو یو یو مو سره لښونې کې مدد مدد وکړي د لښونې کې زه پوتې ده زبر د پروجیکټ نو هغه امرڅګه د کوټو جوړم هغه کې چې لږه په سیر ټول شي نو خبر به وي امرڅګه مې روانه ده چې د پروسه نو او دې سپینې خبرې چې هغه شي خبرې وکړي خوشې هغه فیسبوک لایک یې خوشې ټول صحیح دی ګوره ان تر غنه دې څوک به کې بد نشته هر سړی خپل اندود کې مدد کوي او خپل مين عايشو بس عايشو بس بالکل بالکل یو څه کورونه وو عايشو بس بالکل صحیح نو الګا دوه دنه وس ومنه نیمې د نظر کې به نه ده پکورې چې څو نه پکور به نه ده کړه ته څه وره چې دا چمپونه خوب ته جن نو کدا کمې چوبرا چوي کدا څه دي خوشي وي چې مټر او حد نه دې پلیټ کې و چې دجر او دا باجی موتر ورو ته شو د سلامي او بابي کیو و چې او ان شاء الله نیکس پورت ته چې مې پام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مسمو خپل زه ترور شو دینی ندامه دینی خپل شیازو ته سیټ کو او بس دین ابو سو باربیکیو زه ته ابو سو سید رحمان دینی بس دا ترور شو زه رسا او شو ته دې فستا او الګه بارون دی ها زه به څنګه سین کړم دو زه دې دو نقشه مې رو واسې بالکل دینی چې غلط نشو نہ یو بل ٹرپ کو غو بیا دینہ پیس اب ڈبلن تسو او واگی کی کا پیسہ ڈبل اب ڈبلن تو اب لسا سے لگا بنا لے دارو مبشر ہے جی او اس طرح نہیں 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 خمس دی دور زیت روڑ خدا سے وسو چکار بوایو تولو تسلمونا ہاں
بس منزل مقصود تر ورسیدل او بس انشاء الله بلیک فیر ووٹرز راي دے پوجول ہا جی یو پ یونائیٹڈ سٹیٹ کی دے پ کیلیفورنیا رکی تو گوگل کڑے کسا وہ کنا چیک مگل لو سکا تو منا میں تو او دو دویم پ دیسے کی دے پ نورتھ ویلز کی ہا نو بس بس پ 15 منٹ ہائیکنگ لائک Walking بس اوس باندې خبره علی ما کوي ګوره جوړو ګرغلی اوس به خالص صحبت زړو کی اوچي نه نه ور زنه ټاله کاله ته پره به وجیر کی شپه دی روي سپید ته درولی دی لوندې اغه زمي ته وښه کوته شي ګور کلا کلا یو ستوس خبره منه ستوس کی دا چاله نه هغه په شیشه باندې په خو ور مالګه نه یو ستوس وی مولو خبره ته نه منه او کوم دم وی خنه هغه خبره منه په بل دې ته لور ګور چې ز سرام کرا او غمونه ما کوي او کسبو پوری ګرځې زبو ګرځوم نہ نہ میں اسکول لیا جی سے میرے نو گرزو وی ڈپٹی دی تو لے سڑائی او جی سے ای می او ڈپٹی دا تو لے سڑائی ہاں دا اسکول کو دے سابو دے سابو دا پرو کی در پسے مورا خس نہیں بڑو ما پٹوم مو سنڈے کو گڈ یورپ باندے دا تو سنگی دی نہ نہ می اسپیشل ہے می اسپیشل اسکول دے ا دو ایڈی ریڈی نہیں جی جی شل کوما تے جی شل کم او جی دے وہ اس مونے دا اس مونے دا نہ سمنا اب ایڈی ریڈی مزہ کا کا والی سنڈے تے اسکول دے سی او کھنن سب کے الگے ایس ایس تو مدر وګړو زب تو درو ګورو کوئی وی ودې تر وونی دین د خلکو په سکولونو مګولونو راغلی روسا مړو ته بوجه نه زه وې نه مو مو سره نه سره به هغه دې پوری مزه و بیا روټو نه بیا ټلا مو نه په بای دې دیني تو باوري روسا وقت تو سڑی ہے جاؤ جی رحمان سے گاڑی جی شوبا تو دن جی میں باندھ گو کیسے چلو گی دغای مون کی زون کلوز کو اے بل چتا کا حالا کہ کیمبری دم ردی دبا جی دے کیمبری زو دی دی اے جے حالا کہ تکڑی ہوندا وسی بروشا Merci.
Da, tu vei răuza, tu vei răla. Zambra, cu cane. Ala, ala. Mama, da-l iroșa. Tu vei să-ți răcbona. Mama, da, să-i mi. Tana. Do. سلندر شوی سلندر شو Dacă ce pune o oră, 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 dacă Naziri Musa Rosi. Poșve neșe ala cagora. Ce ki dokonu ta dikhil de. O var var koni do aziz. Kusli. Da, bă, e Johnny Shah, zice. Da, tot Johnny Shah, zice. Da, dar asta e la ala, era major. Camera, o lady, divo, cameraman. Care ești? Cameraman, UK. Da, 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 Rauze acela! Rauze acela! Rauze acela! Rauze acela! Rauze acela! Rauze Da, e moment în zonă close cu. Ale că Cambridge am redis după ce. De Cambridge zon didi. Ale că tăcuri din tău zi, broșa. Da, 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 da,
محمد علی راجا تو زاسه درخ بنا انا لو سلینڈر شو سید رحمان دسی سامان دغستری موی جکنی بس دکان کیو ار سے بگیڑی پر مستو پوری سامانو اے دا کور صحیح دے پوری چو ویجی اگر کی ویجی ای غشونو ڈکی منا مود تو وی جکنی پر مارکیٹ کیو دا کوز روتے اج گام بولو سید رحمان کی دا چل لے موسی موی دا سا ڈیر ٹرپ تلوڑی بالکل اے دا انا ترخانه پلاننگ وی دغه نه نه ماشاءالله ډیر ښه چکارو ان شاء الله چالو ته صحیح وی سی پر صحیح روان اوس روان دی دغه کیشته وتا ها ډیر قدر منه پمو نه نو میو ډیر نه کوم ورا ایمو یو یورې دوستي مرګره موي رور موي نه نو موږ خوشاله شو درسا کنه اوس دغه ته وځي کیشته وتا وځو او چا به کا وتا زیدلای دوه اوس دا چوکو دوه ما خستی وای شنه اوس دا د فریډم ولای مودا لایدا ہر سڑا پتی ولاد کی کور کی دو بھائی دو دن تو اینکر دے دو خوندونا جی سب کلا کلا بھی کلا بھی دو تل یار سڑی کور دے یار سڑے بیزی دے مشہور پد ہے ودا سي چل شي مويه دو مرګري روان کو دي دي پر مر روان کو شي دا غي لښ منه کي فريش وشي فريش وشي د موز غي فريش خوش وي او بس تا خدا تا چلونه دي خوش وي او نيكست به ان شاء الله مويا نوريش تسو ان شاء الله اي اس اس ابو اس اس علاګه سو کرے دا اي اس اس ابو ربيتا سوتي سي درفون سو ربيتا سوتي نه پوي هو غني که بیا سي نو مشته يله سي عمران خان تا نسی خبر لگے لگے کشتیا اتراؤ مدلی مکھ لوڑے ساڑی سا خبر ہے کہ
بشوي ودو اجيبا بريج ده ها او زين اونيسا ابل سار بوري ده صحيح بالغلط دير با دير با مدال مدالي بيل مو بر نيوله حبيبي تخش ده يمانا ما اوتا بي اخلي ده او بنكر كارد بوني بيسي اخلي ماشي دير رپورتيشا فكي بای زین دیگه خیره کلیپ بده تاو کو ایمان ترا با طول ده سلامونه خوشوی طول سوشل میڈیا اکاونت چی دیزه ما کلی کولی گلان شو وائس اف کولی گلان شو دیلی دیلی کولی گلان شو و وائس اف پشتونه چی طول دی ایمان ترا با تاو سلام قبول منظور که و بس امویا طول رونه امویا توسی والدن چی توسی کم کور گوه او ا دې او سید ما بالکل هغه ډېر زبردست دی ها اے ون بنادم سید احمد شاه چې دی مو دې هغه شاه چې ا دې اے ون فلمون دی لري سپیشل دا وسلام ډېر مننه نور فوچي کوپی اله کا زما کله کوټ کلان شو اجي ایو شو شهرو شو وای زو کوټ کلان شو ډېلی کوټ کلان شو کی پی کی شو کی پی کی شو او مړه کچانو می پکې ری خپکه یم او سید منشوتا او دغه تا سپیشل دا وسلام ته مې طرف الګ اډیټ دا وسلام دو سید الله ای سی او کې ډیره مننه ډیره خوستا ویډیو ګونی چا بالکل کې بالکل سبیا می کتری تو ویډیو چې اسلام آباد ته تللې موږ دې پر ټول ورونه دي مو یا ایکول یا کاو مو یا پکې ډیفرنسییشن نه کو چې هر سره سکور کې کې دې کا شکه وې کا بات کې وې کوئی شو پر سپوی وا چپا کلی دی پوره چې سکه وې ډیر شکه وې بالکل صحیح او په بار باندې لکه لږه نه هغه کلی ټوب کوي الاده کلی خدمات کوي بالکل صحیح دا خبره صحیح ده کنه بالکل صحیح چې ټول ټوب کوي او چې په خله وایي په ډب بلاړل دي سب الاده او یا یو خبره بل تر صحیح څنګه ونه کوي بل خبره ټول اجي سه ان تر کنه صحیح دي موږ ته نه هیڅ چانه ګیلا نشته نه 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 درته صحیح دي او خدای دې شلري مو یې سپورټ کوو کوم خدمات کوي او هغه کوي فرض یو مسلمان چې اسلام کې رسی شکر الحمدلله ټول لګا دي ان تر کنه ټول دې ماجر دې غوي کی سراي موږ او سراي توسي بنا مين ډېر مو مزه خبرې دي او په دې خبرو خو پکې جمع ټول به جن ولدا مو تر نډې دې ډېر ډېر مو خو دې ذاتو کا بس مو تر په دغه ټول ته سلامونه او بس مو یې توسي 100% یو موږ ته ټول ایکول یې توسي سب کې ډیفرنسییشن نشته دوني زوري ګوره دې نه دو په بان مکه توسه مو یې لښونه کی سوی بس مو تر په توسه سلامونه کوم سلام سلام قبول منظور کې او بس نور خیر خیریت علی ته بس مو دې کې 15 منټه وو به په تنو وځو خو ټریپ ان شاء الله نن بس کمپلیټ شو السلام علیکم تم ګورو چې دې منډه دې نو اوس په سمندر کې دې نه سمندر کې دې دې او دې لایف ګارډ ولا دې او اچر په کې بیا ګنو شیر په کې بیا دې لږه دې نه یې بګي هغه دې کې مو بابا کیو په پاسار او دې دا پوښتنه او دې دا مو ته مو راځه دې نو په بو کیو ها اشد بونی سلام کوا لگا اشد بونی می سلام کوا لگا سلام در بونی ای کنا او دو ټول هغه دی کنا
Ai șerii până așa din uile. Și îmi pot amurzat după ce au urci, dar chele. Văd domnul, dacă mai bucă orică, unii chei domnul să se înviu. Ce rămână la slavă ale. Azi, zice, auzi de lemnul și etoanul de Jimmy Spiller. 2005, dar ori zi, nu? E da pamăt ei. Azi, zice, s-o de ei? Pamăt. Pamăt, biciu de ei. Poți fi? A o pe să bărdaște ce aligi? Da, bărdaște că stau. O do viuze de ce ai mizerin de gure? O e gura. O do viuze de. Poți fi, de nimic, bărăs, mui afoale, dar e o drava. O, mă, băblână, Rava Delizi. Au cam achtrat. Au dat achtrat. Am la paca da. Na bun ma da bama. Bama. Deini. Rola la de plaga. Deini do tu la gasi vidi. E vidi un agasu. Nu de bos mu ya. Cum se tarau? Da baza ca sa mandar gari da zei. A ca plani de zei. Sa mandar ca bagurzi. Da. Ha? Umili di pake. Ala ka khyol ka ve gore to zo muj da makh ke shwe wo wo da luz da tik na na jisuk booking is Rahman Saud o che da muzu khar sa chi da to su da pa ke nash ti di norish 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 ha o fucking norish o zabardast hai norish Change. Na. Is anybody got change? Change. De. Zara. Zara. North. North. Side. North is the most charming way. It's beautiful place, you know. Ha, mujhe lord nahi hu North. De for 4 months. Ha, North ki. Army ko. Ha, to bar. Barracks. Army barracks. No ba. Ha, aag tak si side. Vazda si vuzi, zice, sa ma intorc foarte sus, alusat. Nu ma hora pe ei, mâna, cu de aia. O butune veste, fire mire veste. O, beautiful, zice, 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 O zi din pista poți să mă întorc ori tălui și e biaco. Pista o picăr să se du la ei. Să ieni. Da o să ieni. O da o să mă întorc ori de sus ea. Fac e obșilu să nu mă. Zabă se mă trebă tot șul de slămână. Bă se mă e bici ne-o zra. O tu chiar să. O șve. Spini spini khabare o chiar băle. O zi agana bă zi zi nisă mă. Poți și că baga că la baga cu zăpă mai zice. Pe mișe vedea suri. Nu zice. E mogo la ca Facebook account, e mogo la YouTube, YouTube n-aș da zice. Poți și e mogo dăm la trakini și sumă să îmi vine habari gay. Pe Facebook, Arsa ID ci da. Like că share că deșe ce car mu ole golo se Rahman de brăcata. O deșe na de brăcata. Mujera ca deșe se devine uli de lu. O der la ca deșe Se Rahman te se samon ta kastri mu ejikni bas dukan ki ar se pagedi par mosto pore samonu bil e daga kor se ide bore cho viji agri ki viji ai khoshu khoshu de ki ho khoshu no de ki mana mod te ushi kri pa market ki da ko de rote aj ga bolu Se Rahman ki daga chal le musa mu e daga sa dir trip ta lodi bilkul e daga ana tarhana planning vi daga na na der ma sha la der sha chakaro inshallah chalo ta sahi vi si us rao ni daga kishte ho ta ha der kadar mane pamo na nu muya der na komen bora mu ya khoyori doste margara moye ror moye na nu muzu khashol shol rasa kana us daga ta uzi kishte ho ta uzu o chabi ka vata se dulai do e us da chokou do ma khasti vai shna us da da freedom ola imoda da Zubiere pe gazira da. Ora de că uști din acolo. Ha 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 O da se chiar și mui de omorgiri ragon cu dedi pe ragon cu și da gheale și mâine că fresh ușii. Fresh ușii. Fresh ușii de mozgai fresh ușii. Poți fi?
او بس دغه دغه چلونه دي خوشوي او نیکست ټریپ ان شاء الله مویا نوریش تاسو ان شاء الله ای اس اس ابو ایس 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 خالک اسو کرے دا ایس ایس ابو ربیتا سوتی سے رحمان صاحب ربیتا سوتی میں پوے ہوا کرے کبیا سے نو مشتے یلے سے خالک مونگا شاکوٹا پوری زو نسی مونگا لپ دی سیک پی سو جڑی نو دو کیمرے لگی دلی دی دمرا بوجے دمرا دمرا کیمری چی وی غنان عمران خان تا نسی نو میا پدی دینی ہاغ جی گالا گیا دے دی کہ سبینی سبینی خبری لگا دی او دی دی کہ مقدر لگا دی پیل گوار کو گرد خوشوان کی دا کنے او نو گرد خوشوان کی گرے او بے بو تو وڑو چتا او دین دو کیشتے دی دے کہ دو بامتے اجی سے یوسو کیشتے اخلو ہے سوت کو سونے او سوت کو سوت خبر اوسه کوجه په سوال نو زو دی کیشته او تر او ودو مدلی مخه لوري هغه سړی څه خبره کی خوشو او دا یبا بریج ده ها او زه نو ونی سا ابل سر پوری ده صحیح بالکل ډیر ډیر مدلی بل موبر نیولې ای وی وی ته خېجه زه یمن ما او ته به خل زه او بھائی جین دیکھ کے خیرہ کلپ بتاتا ہوں ایمو طرح پر ٹول دے سلامنا خوش ہوئے ٹول سوشل میڈیا اکاؤنٹ چیزی زمان کے لئے کوٹ کے لانچو وائس اپ کوٹ کے لانچو ڈیلی ڈیلی کوٹ کے لانچو وائس اپ پشتو نیچو ٹول دی ایمو طرح پر سلام قبول منظور کے او بس مو یا ټول ورونه او مو یا تاسو ورلډن چې تاسو کوم کور کوي او دې او سید ما بالکل هغه ډېر زبردست دی ښا اے ون بنادم سید احمد شاه چې دی مو یا دی هغه شاه چې هغه اے ون فلمونه دی لري ډیر مننه نور فوچی کوپی حاله کا د بنگل کوټ لیکل چو اجي ایو چو شیرو شو وای زو کوټ لیکل چو ډیلی کوټ لیکل چو کی پی کی شو کی پی کی شو او مړه کچانو می پکیر وی خپل کی جما او سټ چوتا او دغه تا سپیشل دا وسلو تو تر پاله کا ډیټ دا وسلو هم دو سید الله سی یو کی ډیر مننه ډیر خوستا ویډیو کو نی چو بالکل کی بالکل بیا می کتری تو ویډیو چې اسلام آباد ته تللی وی موږ دې پر ټول ورونه دي مو یا ایکولی هغه کو مو یا پکې ډیفرنسییشن نه کو چې هر سره سکور کوي کوي دي کا شک کوي کا بات کوي کوئی څه نه کوي سپورې کوي وا چپا ایکلی دې پر چې څه کوي ډیر شک کوي بالکل صحیح او په بار باندې کالج باندې هغه کوي ټوپ کوي الله دې کلی خدمات کوي بالکل صحیح دا خبره صحیح ده کنه بالکل صحیح چې ټوپ کوي او چې په خپلې وایي په ډب نه اړه دي او یا یو خبره بل تر صحیح څنګه ونه کوي او ټول اجي سه ان ترغانه صحیح دي موږ ته نه هیڅ چانه ګیلا نه شته نه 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 درو ته صحیح دي او خدای دې شلري مو یې سپورټ کوو کوم خدمت کوي او هغه کوي نو موږ چا نه هیڅ ګیلا نه شته کنه الله دې وکړي ایمو لکه خپل تاسو ټول ته پاتې ټول به جنور لته يم ته په وسانځه چې زه لکه تر کې غلطي و بینم نو یا مې په ریخه پکې نه نه ته فرض دي زه یې هغه دې پورې نه یم چې کنه زه چا په دومیو کوم یا چا لکه هغه کوم بيزتي و خدای دې نه کی وزه دا غا کوم په دغه بنخه پکې شي عزیز په دغه ته نه سن نه خو به دا تو فرض دي یو مسلمان چې دا کی دا مسلمان دا په اسلام کې رسی چې څنګه لکه مو ویلو چې کنه په مدرسې کې خدماتو کې ټول شکر الحمدلله ټول لکه لګیا دي ټول لګیا دي انا تر غنه ټول دي او ماجر دي غي وکي سره یې موږ او سره یې توسي بنا من ډیر نو بس دا خبرې دي او په دې خبرو کې پکې ما ټول به جنو ورته مو تر نه ډیر ډیر نه منه خو دې ذاتو کا بس مو تر په دغه ټول ته سلامونه او بس مو یې توسي 100% یو موږ ته ټول ایکولی یې توسي سپکه ډیفرنسییشن نشته دونی زوري ګوره دی نه د په بان مې کې تاسو مو یې لښونه کې شوی بس مو تر په تاسو ته سلامونه کوم سلام سلام قبول منظور کې او بس نور خیر خیر ته لیدا بس مو دې کې 15 منټه وو به په تنوزو خو ټریپ ان شاء الله نن بس کمپلیټ شو السلام علیکم
te iar niște, o iar niște cana. Să-ți mă